أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. من دهر سورة ابتداء کی پینزه خبر بیانو، یو چې سورة مکی ده او که مدنی ده، ځکه نبی اسلام دوه قسمه ژوند ده، یو د هجرت نه مخکې ژوند دی، ولې بله نن اوس اکبر ورپسې د غانه سره تر ما روز دور خپله که لاړم بیا به ډېر ووم بس یا ته شته که نه تور ته ماته راشه اجبله نه تور شه ورپسې را تر ما راوله او لښته مو سره ځان سره موږ د هر صورت په ابتدا کې پنځه خبرې بیانو، یو چې صورت مکی ده او که مدني ده، ځکه نبی اسلام زندگی رسالت والا هغه دوه قسمه وه، یو د هجرت نه مخکې دیارلس کاله وه، یو د هجرت نه وروستو لس کاله وه. په دې لومبنو دیارلسو کالو کوم صورتونه نادل شوي هغې ته وایي مکي صورتونه، او د وروستو لسو کلونو کې چې کوم نادل شوي هغې ته وایي مدني صورتونه. او دا مکي صورتونه خوا که مکه کې نادل شوي وه که مکې نه بهر وو، دا نه چې دا په مکې کې د نادل شوي نه، خو مکي زندګۍ دوران کې چې کوم نادل شوي ته وایي مکي. او مدني صورتونه د مدني زندګۍ دوران کې چې کوم نادل شوي بیا ته وایي مدني صورتونه، دا نه چې مدینه کې نادل شوي. پوهشه مکي صورتونو کې دا قاعدو بیان دی، ځکه اول عقیده ده چې عقیده سمنی نو اعمالو برباد دي، حج برباد دی، موز برباد دی، روجه برباد ده، جهاد برباد دی. چې عقیده صحیح وي نو اعمال قبلیږي که نه، د اعمالو قبولی دارمدار په عقیده دی. نو دیارلس کال نبی اسلام په عقیده باندې بیان کړو چې عقیده سمه شو، بیا نور احکام شروع کړو. قرآن کریم چل دا د ښی ترتیب دا دی، اول به اوس دا نه چې ته هغه عقیده ټیک نه تودی موز وکړه. انسان مکلف، اول نمبر مکلف انسان د عقیدې دی. هندو ته دوی موز وکړه نو د هغه د موز څه فایده، سیک ته موز وکړه دا د موز څه فایده. اول مکلف انسان چې کوم دی، د عقیدې دی. چې عقیده ټیک شي نه بعد به انسان مکلف کی د احکامو، د موز، د روجې، د زکات، د جهاد وغیره وغیره. مدنی صورتونو کې بیا احکام دي، موز، روجا، زکات، حج، جهاد، طلاق، نکاح، د دې مسالې بیا وغیره. نو اول خبره موږ کوو صورت مکی دی، که مدنی چې موږ صورت مکی دی نو تاسو به پوه شئ چې دې کې څه دي، دې کې عقیده ده. او چې موږ وایو صورت مدنی دی نو تاسو به دې پاره پوه شئ چې دې کې څه دی، دې کې احکام دي. زه مولا تپوس کو د مکی او مدنی سردو سفر کو یاره تپته نشته واسه دا یو علم ده. ګوره زمنګ دی ایمان دو د کریمی دو جوړ دی، یو د لا اله الا الله، یو د محمد رسول الله. نو مکی سردو د لا اله الا الله تشریح کوي، مکی سردو نه د لا اله الا الله تشریح کوي، او مدنی صورت د محمد رسول الله تشریح کوي. نو چې یو سړی قرآن نه ویلې نو هغه د لا اله الا الله په معنا هم نشي پوهېدی، په مطلب انا محمد رسول الله په مطلب پوهېدی شي. پوه شو په خبره باندې؟ لکه د بنده دوه شیان دي، بنده کې دوه، یو زړه دی، د زړه تعلق، د عقیدې تعلق زړه سره، یو نور بدن دی. نو چې عقیدې ټیک دي انداګړ بسن سم شي صفا بشي،
جڑے صفانی نور اعمال به سن قبول شي نو دی وجن دا خبر یاد ساتي ته پدی خبر زور کوم اول اول کې بیا وتی شو ان شاء الله خپل کې ساتي ته چې خبر راشي چې بغیر د قران ایمان نټی کړي کیږي نه عمل ټکی دی شي ځکه مکی تر دوه لا اله الا الله و ذات تفصیل دی چې مکی تر دوه نه لا اله الا الله په معنا معنا څه کوي اما د دې سورته کې محمد رسول الله د دویم جز د کریمه داغه تفصیل دی و ذات ته چې مدنی سورتو نه ویل هغه په احکامو څه پوه شي هغه په سنت څه پوه شي دارنګې د لومبۍ خبرې سره سره موږ دا وو چې سورت نزول کې څوم نمبر دی او ترتیب کې څوم نمبر دی دغه قرآن دوه قسمه ترتیب دی پوه شي یو ترتیب نزول چې دنیا ته په کوم ترتیب کې راغلی لکه دنیا ته راغلی لومبۍ سورت سورت اعلی خو دویم سورت سورت قلم و درم سورت سورت مدثر و مزمل و او صدور مصطفی سورت مدثر و اپینزم در سورت فاتحه ده نو ده هر سورت پر ابتدا که رو بین خبر ده چه سورت مکی ده مدنی ده انزول کسوم ده و ترتیب کسوم ده فا ترتیب که ده سورت ده قرآن کریم رو بینه ده ادویم خبره رب ده سورت من بیانه نورا بد د دې خو مخ خطر نشته د مخ صورت نشته د دې وجه موږ د دې صورت ذکر کوو وجه تقدیم تکینا او تمکینا وجه تقدیم تک تدرګ وجه تقدیم چې دا رومبه ور راوړل نو رومبه را ذکر چې دا خلاصه د قران نو خلاصه مخکي انور قران دی تفصیل دی تفصیل دی نو خلاصه مخکي قانون داره او تفصیل روستو وي د دې وجې نه داړوم به کړې نور وجې دي خو زیات دي هغه ته حاجت نشته ان شاء الله که بیا ځه دوره کال لکوي ان شاء الله یې که بیا ځه کوي ادره ما خبره مو ذکر کوو امتیازات د صورت نو پر موږ ذکر کړی خدای دوباره بیا ذکر کوم چې ستاسو ذهن کې خط کړي چې یعنی کومې مسالې چې په دې صورت کې دي انو رکنیسته یو موږ ذکر کړو چې دا صورت ممتاز په دې چې دا مختصر دی او جامع دی په بیان د مقاصد او اربع عادیا یعنی دا وخت مختصر دی هغه صدور اصول د ایمان دی کې ذکر دی کې د ایمان اصول په دې کې ذکر کړي توحید رسالت صداقت د قران ایمان بالاخره بل فلدا شدید چې لنډو بی او مقاصد هم پکې راغلي ټول او اصول مهمه دویم امتیاز موږ ذکر کړو چې دا صورت ممتاز ده په دې چې دا د موس په هر رکعت کې ویل کیږي بل امتیاز موږ دی ویل چې دا ډوم به راغلي په قران کریم دایم امتیاز ده بل امتیاز موږ دی ویلو چې دی کې تعلیم او مساله رسوار کول چلی خیلې بل صورت ده نشته بل امتیاز موږ دی ویلو چې په اول کې دی پنځه صفات د الله راوړي دي الله رب رحمان رحیم او مالک بل دای کې بل صورت ده نشته بل صورت بل مقصد بل دغه امتیاز چې دا د علوم و خزانه ده صورت الکنز اصدوره ما خبرم در صورت ابتدا کو مقصد در صورت نو دی صورت مقصد دی علی عبادت الله چی عبادت به خاص الله لکوی نه پیغمبر لا یعنی عبادت به صرف در الله کیگی نه در پیغمبر نه در بیت الله نه در ولی نه در فرختی نه در فلار نه در استادی چن دی عبادت هر یو جز هر یو قسم اما صرف الله در فارکول کیگی او فینده ما خبران ذکر که و در صورت ابتدا که تقسیم صورت چی صورت پیدبار در مضمون و سوی سو که تقسیم ده و در صورت دری سو که تقسیم ده اول ایسا این مالک یومی دین پوری ده پده که حقوق در الله دی او پده که صفات در الله دی دویم ایسا ایا کن عبود ایا کن سعید ده پده که حق در الله ایا کن عبود حق در الله ایا کن سعید حق در بندگانو دریم ایسا اهدنا صراط المستقیم تر اخره پورې په دې کې حق د بندیانو او بیان د دریو فرقو مختصرا اجمالا
مؤمنان انعمت عليهم، كافران مغضوب عليهم، منافقان ظالم. دغه پنځه خبرې خو موږ په دې کې نن ما دوباره بیا خو دا نه وایم، خو دا دویم ورځ ده، نو ما کسان نه ویني څه پکې چې لږ پوه شي. بیا موږ د اعوذ بالله بیان کوو چې اعوذ بالله دې تعوذ ورته وایي، یعنی فنا غوښتل. ځکه دا ډېره لویه خزانه قرآن کریم ډېره لویه خزانه ده، خو چاته پته نشته. عام خلک خو دې ده دغه نه دی خبر کنه، دا چې بیا کینې وی وی ابل ته بیان کی، بیا ورته پته دی چې دا قرآن کریم څه کتاب دی. بس یو اسې خو یو عام کتاب دی، خو د دې فافادیت باندې الله خبر دی، پیغمبر هم خبر دی، او بیا او شیطان بیم خبر دی چې قرآن کریم یو سړی وایي هغه بیا هغه انساني هم مکمل انسان جوړ شي، او مطلوب دی مکمل انسان. یعنی الله چې انسان پیدا کړی دی، دل یې پیدا دی مکمل انساني، د انسانیت تکمیل په قرآن باندې دی. چې قرآن وزانی هغه د خر نم لاندې د سپین هم لاندې دی، که ته انجینیر دی به کنه، که ته ډاکټر دی به کنه. ته وګوره ډاکټر به وي اګټ ته به سجدې کوي، دا انجینیر به وي او مړي ته به سجدې کوي. نه، انسان دی چې هغه خپل خالق نه پیژني، خپل مالک نه پیژني، هغه دوره بې غیرته شي چې ځان پېژند پیر ته سجدې کوي، د ځان پېژند بنده ته، بیا مړي ته هم کوي، قبر ته هم کوي. نو چونکې شیطان خو زموږ دشمن دی، زمونږ بابا د وجې نه الله پاک دې ذلیله کړو، نو هغوی د دا اولاد به تباه کوم. نو د انسان د تباهۍ ړومبی شی څه چې قرآن نه واړوه، چې قرآن نه واړوي نو بس ویاړو عجب نشته. کوي دې مونځ نه کنه، تندي دې ځان له تور کړي، مسواک دې ورڅخه وي بډې دې والي کنه، چې قرآن ورڅخه نه چې په قرآن نه فیږي. د هغه ګمراه کول دې وجې نه حدیث کرا دي، فقيه واهن اشد على الشيطان من الف عابد. فقيه ويو سره په قران په دوت چې پووي، دا شیطان باندې د زرو بی علم شیخان نگران دي. ان زر بی علم شیخان ګورا کور او شیطان څه ښکاری نه. خدای یو فقيه د خدای کتاب باندې پوه، د پیغمبر په سنت پوه، شیطان دې دیش دوکه کول. نو ستا اړون باندې دشمن چې ګرمه شیطان دی، نو ته به اول کې الله سوال کوي چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، پناه غواړم په امداد د الله سره د شیطان رټه دي شنه. یا الله زما یو دشمن دی، ستا هم دشمن دی، خو ما ته نه ښکاري او تا ته ښکاري، او هغه دا ویلو چې ستا د کتاب نه بې اړوم. نو الله ما د هغه د شر نه بچ کړي. نو چې څنګه به ان شاء الله توبه شي، نو بیا وي بسم الله. دوی دی کې امداد غوښتل دي چې الله دا کار خو ګران دی، ستا د کتاب هر حق دا کول ګران کار دی. نو الله زما امداد وکړي چې په نیمګړې ته کټ نه شم، بل څه مسلې راته پیدا نه شي. نو بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نوم د الله چې عام مهربانو والے، دوست دشمن هر چاله په دنیا کې، الرحیم خاتم مهربانو والا دی په آخرت کې، یا په دنیا کې په مسلمانانو باندې چې قرآن ته کینولې دي عقیدې ولا ټیک کړی ده، آخرت کې به جنت ته بوځي خاص مهربانی. دا تر دې هم سبق پورونه شه، دا چا چلو دا سبق دا زه کوئی کندرو سبق خام خاص زه کوئی دا تر څه زده کړم قرآن ولا تاسانی بیا دا زده کوي زه لکه په مازه ما تاسو په اړه ما ننی سبق کې الحمدلله زن سبق دی. حمد وی تعریف تا صفت تا خدا علی پلان پیر پاس نی داخل دیتا وی لام تعریف، یعنی دی علی پلان سر اسم نکره چگا کامن ناون اگا پرا پر ناون کی بدل چی کی نا زنگ بکین اللہ ورگا لکتو ای اسکول ناو کامن ناون دکنا، چی تو ای دی سکول ناو اگا فرا پر ناون تور چی دا کرنگی تو ہے رجلن رجلن یو سڑے یو سڑے ہم سڑے چھے تو ہے ار رجلو دا مخصوص سڑے پوچھیں پہ خبرہ بانے دارنگی فرسن اس چھے تو ہے الفرسن نو مطلب یو مخصوص اس کتابن یو عام کتاب
پوشه اوس که قران کریم کی کتابون راغله هغه ورديله نه ده هغه د فار تعظیم بیاخه هغه د دو پیشونه اب انسان مونږ وو بیا ده خو چوی ال کتاب بیا مطلب چې او خاص کتاب نو دارنګي الحمد یعنی خاص تعریفونه پوشه خاص تعریفونه کب دی یعنی خدای توب خاص تعریفونه اگر چا لله پر الام لله که دارو بی الام نره دی تو الام اختصار دا لی اللہ دیتا که لی اللہ خو علیب منز نا لر شا لام و لام پر لام که دن نشا لله باشا لی اللہ دیتا که الحمدللہ دو خدای تو طول سپتونا لله خاص اللہ دنی دا معنا موږ وکړه دا معنا به تاسو دی لیدلی اردو کې لیکل تمام تعریف ہیں پښتو کې لیکل ټول صفتونه لله خاص اللہ دی دا معنا هم ټیک کیږي ځکه ګوره زه لږ کوشش کوم چې تاسو په لومړي ټکي پوه شئ انشاءالله دا دروازه ده په لومړي ټکي چې پوه شئ انشاءالله بیا اسانه مخې ته اجدام ذهن ته راشي صفاتون درې قسمه دي یو هغه صفات دي چې خاص د الله دي تا کافي راوړی ده کافي رسول الله نن د قرآن وړی دی کافي راوړی ده نن دې برابرو مخه نن دې پرېږدم نه سوره الغراب نه دي نن دې ووم دا ته چې بیا سبا د یریږي نه چې بیا دا شان دوکې نه کوي الف لام دا لله کې لام نو صفاتونه درې قسمه دي یو هغه دي چې خاص د الله دي تا ته ما مخکې وویل چې دی کې به چوټي نه ګوره تا ته ما هم دا دوره مهلت درکړو تا ما ما دی دې درس کې به تاسو دواړه عالمان کوم دی وم او تا وم داسې به نه ده چې دا درس انشاءالله خلاصیږي نو تاسو به عالمان یې دواړه دا بل دا خو تاسو دا ضرور و دی ما په اور باندې عالم کړو په املا ملا به مې اور روزانه نو دې ټیک شه دی به همدلته ټیک کوم چې دی وایي نشي زده کړه دا به دې داته زده کړې تماشه به وکړي سپیشل دښتې به یې زده راړم اوسه چې رانه شي بیا بل شان وولي نو یو هغه صفات دي چې خاص د الله دي که هغه بل چا له وویلې نو باید سړی کافر کیږي لکه الله خالق دی بل څوک بې خالق ومانه کافر یې الله رازق دی نو که بل څوک رازق ومانه نو کافر یې الله شافی ده شفا ورکوونکی نو که بل دوی شافی ومانه یو دوایي استعمالول دي او هغه دوایه نه بعد بیا شفا ورکول دا د الله کار دی دارنګه رازق الله دی نو که تا چا ډوډۍ درکړه هغه رازق ستا نه دی هغه تا له بس هغه اسباب استعمال کړه لوږه درله هغه نشي ختمولی پوه شې لکه څنګه چې ډاکټر شفا نشي درکول دوایي درکولی شي خو شفا دا کرنګي بل څوک رازق نشي جوړېدی دار مالک د خیر او د شر بی د اسباب چې خیر او که شر دا صرف د الله صفت ده کدا دې بل چا له ویلې نو کافر کیږي دار بی د سترګو نه چې ارسی دي بی د وګو نه چې ارس اوري بی د اسباب نه ارده موجود ده په دې بار د علم او په دې بار د قدرت نو دا صفات خاص د الله دي او کدا دې بل چا له وی په کافر کې دې ته وای یا دا خاص د الله صفاتونه یو صفاتونه د مخلوقات دي یو صفاتونه د مخلوقات دي لکه بچی را وړل پوهه ډوډۍ خوړل خوب کول ستړي کېدل غمگین کېدل دارنگی پیغمبری انسانیت دا ټول باندې د مخلوقات صفات دي واش نو سکدی کې دی او الله له وی په دې بیا کافر کېږي کدا دی ویل چې الله ډوړې خوري نو کافر شي کدا دی چې الله ستړې کېږي نو کافر شي کدا دی چې الله بچیشت نو کافر شي نو دا خبره چې وي ټول صفاتو خاص الله دا نه هدا غلطه خبره تمام تعریف الله خاص الله کې غلط دي
دوی مدادا چی تمام تعریف خاص اللہ کے لیے تو میں مدد مد مخلوق اور صفات نیشتے واللہ انسانیت دا مخلوق صفات پیغمبر پیغمبر دا پیغمبر اور صفات نہیں سر دین دا اونچا صفات پیغمبری انسانیت عالم وغیرہ خود دا صفات نو دے وئی وہ ٹھیک دا خدا ہم اللہ ور کر دی چی اللہ ور کر تو بدی نسبت اللہ تک لکه او سره الله انسان پیدا کړ دی الله انسان تو الله ته انسان وای یا الله ډوډۍ سړی ورکوي لوږه ختمې نو ته به الله ته سوچ دا ته به الله ته نسبت کړ ډوډۍ ها ډوډۍ ورکول نسبت به کې لیک دا خو ته نشوې چې الله هم ډوډۍ وخوري وغیرہ وغیرہ بل سبحان الله سبحان الله پاک دی الله سره پاک دی د بندیان د صفاتون نه پاک دی سبحان الله معنا دا ده چې الله پاک دی سنه د مخلوقات د صفاتون نه یعنی کوم صفات چې د الله وي او د مخلوق بني لکه څنګه چې د خدای صفات مخلوق له نه شول نه پیغمبر له نه ولي له نه فرښتې له نه جن له هیچ عالم نه نه فیر له دا څرنګه د مخلوق یو صفت الله له نه شول په دې کافر کېږي دا دوه قسم صفات شو او درم قسم صفات دی کہ اگر مشترک دی خواہ دا اللہ دا مخلوق منز کے مشترک دی لکا لیدل سمیع دا اللہ تی پدون دا مخلوق ام دے بصیر دا اللہ تی پدون دا مخلوق ام دے رعوف الرحیم دا اللہ تی پات ام دی او دا نبی اسلام صفات ام ذکر کردی خودی توائی اشتراک لفظی اشتراک لفظی یعنی فالالفاظ کی مشترک دی اشتراک معنوی نہ دے مراد اشتراک حقیقی نہ دے دیکھا انسان اوری کو غگن اوری اللہ بھی غگن اوری انسان اوری خود نزدین اوری لر ننش اوری دے اللہ اردان اوری اللہ پر لروال اشتے نا انسان اوری خود یو کس خبر اوری در دو نشی اوری در دریو چی یو کس خبر کئی در آغا تا بین گوگی نو چی دویم خبر کئی نو که آغا اوری در روبی در وانا اوری اکا درم خبر بیا خوارو پویی گی بامنا او اللہ دا تیوری دون کده چی در طول دنیا در مخلوقات پا یو ظلمان در آغا نو گواری او جدا جدا شی و گواری اللہ دا طول اوری دا تیوری دون کده نو سمیع و دا اللہ دا بنده سی سماعت که فرق را رہے گا یعنی اس طرح پر لفظ کی سمیع شامل لے حقیقت جدا رہے دار بصیر دے انسان صفت ہونے بصیر ادا اللہ صفت ہونے کو انسان پر سترگوی نہیں او اللہ بھی سترگوی نہیں بل انسان نزدیوی نہیں لرنیوی نہیں اللہ پر لروال نشتے انسان پر را کیوی نہیں پتیار کیوی اللہ پر تیاری نشتے انسان چی مخت پردراشی ان کدس به گز مخی تا پردر آوالی نو بیا گز آفر و شیو تا نخ کاری اللہ تا پردی نیشتے اللہ دا اس باون بروی نی لاندی وی نی هر یو شیوی نی انسان مخی تا اینی شاتا نی نی لیکن اللہ ارتر تا وی نی اللہ بر مخا شا لری نیزدی تو تیاری رنگا نی نیشتے نو دا سمیع و بصیر صرف الفاظ اشتراک دی پوشن پا خبر بانے نو الحمدللہ دو خدای تو ټول صفاتونه خاص الله لري او دا معنا چا کړی دا معنا عبدالله ابن عباس رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تر زیره د خینی زیوم ده د نبی اسلام یو بیبی ده هر د میمونه رضی الله عنها ام المؤمنین ده داغی یو خور چه داغی زیه دا ابن عباس رضی اللہ عنہ دے او بل خور وا داغی داغی زیه دے خالد بن ولید دا خالد بن ولید او ابن عباس رضی اللہ عنہ ماسی دا من دی کی نا دا ماسی دا من دی پولو کے دا ابن عباس رضی اللہ عنہ دے پا نبی اسلام دیر زیاد مینو
نو دے بکل کلا چی کلا دا دا نبی اسلام نمبر با دا ماسی کرو نو دے بال تا پاتشا وڈو کیا لکو دا بای چی دا نبی اسلام معمولاتو گل چی شپی دے پس ترکا مالا موز او دا کئی نو آغا یو روایت کرا دی وی نبی اسلام دا شپی پاس او رسماتی لان نو بای نوی وڑی دان سرا نو دے پاس دوالا او بو وڑی او دے بالا سنگوڑی اس کا دے لری تک دی دا بہت لاز نہ رسی اگر دنے والا اڑی وی پر دی را دی نو دا تھی سیٹ تا ادری دا اللہ تھی دن نہ کہو تے بکی ہو دے نچی نبی اسلام راو تا اوی کتر دیر دیات خوش آدھے چی رسول رو خیار معشوم دے نو یو دا مغوی اللہ مفقی ہو فی الدین و علم التاویل یا اللہ تول پا دین کے سمجھ بوجور کے پا دین پوہ کے او د قران کریم په مطلب پوهیږي د دیو جن هغه ته ویل کیږي ترجمان القران حبر الامات و ته ویل کیږي حبر الحجر وی لوی مولاتا لوی عالم تا په ورانه جبا کې او کله چې ربای کی موته وي حبر الامات او ترجمان القران موته وي یعنی الله ولا ډیر زیاده پوهه ورکړه لولی صحابه کرامو ابا تکی ناصل دیوائی وچی رسول رم کرا وفات شو وی زمان او ملگر او وی ما غطای چی گور نبی اسلام وفات شو خو اکثر ملگری نبی اسلام لے جواندی دی چی نبی اسلام لے قرآن او ردلو نرازا چی او بیشنو کو دوارا بگردو اچر تا نبی اسلام ملگر دی تو گردو بار پدی او آغای نبی علوم را گوندو دو قرآن کری تفسیر کنا ایدا رنگ احادیث وی هغه چې ښه وی ما تر هغه سره دی وګرځې ما ته یاردا هو ګران کار دی او ټی حقیقت ولې ګران کار دی چې سار به شونه او طرف ته به وتل ټول به ګرځېدل نو صحابه به معلومه نو وی چردا ګران کار ما چې مړه خیر نه نه نشم کولای وی با خدام وی دی واز وګرم کال یا دوا یا دریا سره راځو چې وی ما غ ټول علوم را جمع کړو ځان سره می محفوظ کړو وی بیا درالا ما به مسجد نبوی که بیا ما درس کو وی اکا سڑے با ما تر پا درس که که ناسا گور دازان پوی که اوسا اکا سڑے با ما تر پا درس که که ناسا نیوی بے چی کاش چی مازان کرو لے نم بزمام دا کسان تی حلقا وا لکا من سردا تا لکان شتے چی کال بیوشو تی راغلی دی دا اخپل حلقی دی درس نا کئی او دا تا کتانو شد دایی 1995 نظر اغلی ما تا ناستی اد آغای یو شاگرد میشته دست کسانو بدنسی میشته چی یو شاگرد میشته ابا دا تیج دا آغای کار یاد بشوری اد آغای شل دیر پاندوش پیتا سلو پر شاگردان شته نو دا دا قسمت خبر دی وی بیا آغا کس باز ما پا درس که ناسو ایدا کبه چی کاش چی دن سر گرده دلوی نونن باز ما دا کشانتی و حلقاوا ما تا پا داشتن خلق ناسو نو آغا حبر الامت حبر الامت رضی اللہ عنہ ترجمان القرآن آمانا کئی الالوحیت للہ نو خدای توب سپات خاص اللہ لاری دا مانا کئی دانا جتور سپاتونا دارن یو مانا دام کئی چی الوحدانیت للہ دو وحدانیت سپات خاص اللہ لاری دانا جتور سپات دو وحدانیت چکم سپات تی نا خاص اللہ لاری دارنگی ابو اللیث سمرقندی در دریمی صدای کسلورمی صدای امام دے در لوی فقیو دے محادثم دے داغد کتاب نوے تفسیر سمرقندی تفسیر سمرقندی کیا مانا کئی الالوحیت للہ دارنگی الوحدانیت للہ تو خدای توب صفات خاص اللہ لگی دارنگی دو وحدانیت صفات خاص اللہ لگی وہ شکر سن او خدا چی اردو کی نوی لکلی اردو کی او تفسیر نیشتے نو اردو کو تفسیر نیا فاقی نقل کردے نقل کردے امزان نیا کردے سوچ اندے کردے دکا پا آگئی دا علیف لام دا استغراق اخدی علان کی علیف لام چی کردے پا حقیقی معنو کی علیف لام دا پار دعا حدی پا مجاز کی علیف لام دا استغراق رفار را دی یا دی جنس دفار را دی
الف لام په حقیقت کې دا عهدی دی، نو معود تی آغا صفات جی آغا صفات وی چی آغا خاص دا اللہ پاری، نو الیف لام کم لگا مانا دا لگا ما وقتیوی چی رجلون یو سڑے، الرجل یو خاص سڑے، فرسون یو اس، الفرسو یو خاص اس، کتابون یو کتاب، الکتابو یو خاص کتاب، دارنگی الحمدو نو خاص صفتون مرادو شپوشن، ابی اور پسی للہ دے نو پلی اللہ کی دا لام دیتا لام اختصاص، یعنی آغا لام چی آغا مخ کی اسم لخصوصیت پر کئی، یعنی خدای توب تی بودن للہ خاص اللہ لدی، نا پیغمبر لدی اس خبر سپاہ شوا، نا پیغمبر لدی نا ولی لدی نا فرختی لدی نا قبر لدی نا بت لدی، پوشی اسا پلڑوں بیٹھا کی بانے دا شرک جڑ ہوا تے چی صحیح مانا دے اکڑا دا الحمدللہ، نو پلڑوں بی لفظ بانے دا شرک بنیاد دے ختم کر، او چی دا مانا دے اکڑا چی ٹول صفتوں خاص اللہ لدی نو خوش شرک تا خود لار کولا اکڑا، ولی ٹول صفتوں کی عجزیم دے، انسان عجز دے دا مور خیٹا کی عجز دے کہ پیغمبر دے کولی دے نائب تے ضرورت شتے نا دول تے ضرورت شتے فاسباب بانے کارگئی پستر گوی نی پلا تو نیول کئی پخپوتلل کئی پستر گو قتل کئی پخلی خبر کئی، نو انسان خلی تا مختاج دے پا خبرو کئی، وگون تا مختاج دے پا وریدو کئی، ستر گو تا مختاج دے پا قتو کئی، ہر انسان کہ پیغمبر دے کہ ولی دے کبل دے دارنگے پلاسو کے مختاج دے نیول ہوتا انسان، نو کتو ہے نو چی دا ماناو کے چی دو خدای تو ٹول سی پدون خاص اللہ لدی نو دی شرک بنیان دے ختم کر، اچھے تو ہے ٹول سی پدون اللہ خاص اللہ لدی نو دی کدا جزا گا سی پدون را دا نو شرک تو دروازے کلاو شے دی یو ٹکی سر، نو دو قرآن کرنے نو بیٹھے کے آگا دے چاہے کہ شرک تو دروازے کلاوی گی، نا اللہ استغفر اللہ نن آغا ٹھکے چی شرک دروازے بند اکڑا مکمل الحمدللہ، وہ اچھے اس کا تدہ الحمدللہ مانا داو کہ چی ٹول صفتونا بیا سبحان اللہ سا مانا شوا، سبحان اللہ پاک دے سنا پاک دے دا مخلوق دا صفاتو دا پاک دے کنا، وہ اچھے او دا لفظ اللہ الحمد بانا خود تفصیل شا لفظ اللہ پاتے دے خدا ورے دی نو کسان دا پرنو آمان خواہ دگڑوں بے چکم ماں تفصیل گا نو کسان لاؤ او دا اللہ کے چکم تفصیل کن دا نو کسان لنی دی نوی کسان دیو لیکی دان سکا حضوری نے ادارن کتاس چاہتا درس کوئی ان دیگر تاجت دیشتا سو دگا تفصیلو کئی داری دا صرف ازار کسان دی نزارو کسان دا علم دا پارت کار دی آنچہ بیا کالا کسان دی یو ظلیم در تظر کی بیا گئی تا بیا گئی تا دا تفصیل بکورشی لپس دا اللہ چکم دے نو دا دا سن جوڑ دے نو امام سیبوی رحمت اللہ علی اغلوی نہوی امام سیبوی دا دخپل نم بل سدے خوچونکہ دا دیر خیستا ہو نو دا سر کے سیب ویہ دے سیب سیب سیو تا وی اوے ہوئی مختا سیب وے یعنی دا سیو پشان مخیو خیستا ہو دیر دیاتا دا خلیل ابن احمد شاگر دے پناہ ہوا کے او خلیل ابن احمد دا یحیٰ ابن عامر شاگر دے یحیٰ ابن عامر دا شاگرد دا ابو الاسد الدولی ابو الاسد الدولی دا علی شاگرد اور علی نبی اسلام شاگرد نو سیباوے رحمت اللہ استاد یو خلیل ابن احمد یو واسطہ شو دریم واسطہ داغو استاد یحیٰ ابن عامر دریم استاد داغو ابو الاسد الدولی دریم شو سلورم حضرت علی پینزم واسطہ کدے نبی اسلام شاگرد
امام سیبائے. نو امام سیبائے رحمت اللہ علیہ اغوائی دے اسم اللہ مبارکے اغوائی اصل کی دا الہ ہو الہ خدا علی پلان پی داخل کا دفار تعریف نی اللہ شا علی پلان پی داخل کا نو دا الہ نا علی والو تھا او دا الہ دا لام او دا علیب دا علیب لام دا لام دا با کی دن شن اللہ شن اللہ لکا ناس خلق توئی ناس خلق توئی نو ان ناس وشی ان ناس وشی نو دارنگی او ناس ان دے انسان جمع دا پوشی او ناس ان نو دارنگی علی پلان پی داخل شا نو ان ناس شا پوشی نو مطلب دارنگی دا الہو ان الہ بان علی پلان داخل شا نو اللہ تی جور شا دا یو خبران و قرآن کریم کے دا مطلب الہ دا قرآن کریم استعمالی زاند پار اولویت ثابتی اللہ دا زاند پارا دا مخلوق نے نپی کئی یو خبر دام دا کئی زاند سا کہ خود پاک چہ زان لکم صفت ثابت کی ان دا غیر نہ پیکی دا غیر نہ پیکی یعنی کہ نہ پیکو کہ نہ بل غیر نہ پیشی یعنی کم صفت جل اللہ فر صاحب جل غیر نہ پیشی او کم صفت جل مخلوق دا نہ پیکی انا اللہ لا ثابت شی او دا مطلب دا الوهیت اللہ پر مختلف زانو کہ لکہ سورۃ بقرہ و غریتا تو آیت نمبر 163 دیکھے الہکم الہ واحد الوہیت زان لا ثابت ہے مطلب دا غیر نہ بھی کئی کنا و الہکم الہ واحد او جترو اساتو اجترو اد یک کیو و الہکم الہ واحد او جترو اساتو اجترو اد یک کیو داریں گے سورۃ البقرہ 255 نمبر آتو گوری آیت الکرسی درمی سپارہ کے 255 اللہ لا الہ الا ہو اللہ یو دے لا الہ الا ہو نشتے بلا جترہ بیدی اللہ نا لا الہ الا ہو دارنگی یو دری پانی مخ کے سرور لار شئی سورۃ آل عمران آیت نمبر 2 اللہ لا الہ الا ہو زان لے ثابتی او دا غیر نفقی دا اولویت صفات گورا لا الہ لا اللہ نوی خیالو کیا تا لا اللہ الا ہو نوی دکا خلقو اللہ یومن نمکی مشرکانو اللہ یومن خا اگئی خدایان دو نمان دا و الہ غیون منا تو دلتا اولیت زان لثابتی دا غیر نفی کئی لکا الحمدللہ کہ موگی دا خدای تو طول شبت و خاص اللہ لئی دلتا پا بل ترکوئی چی لا الہ الا ہو نشتے بلا جتروہ الا ہو بید اللہ نا نا پیغمبر نا ولی نا فرختا ایسو کم الہ نشتا دارنگی وہ مایات کیوں گو رہی دشپاگ مایات کیوں لا الہ الا ہو نشتے بلا جتو عبید اللہ نا دارنگی آت برٹھارا گردی صورت کے شہد اللہ انہو لا الہ الا ہو بیان کے اللہ دی خبری
چې لا اله الا هو لا الله الا هو دوی ځکه الله خو یو مانا ځان په دې خبره خټېټ پوه کوي دغه مکې مشرکانو الله یو مانا په ذات کې خو اله یو نه مانا لا بابا لې ته وی لا وی د اولویت صفات ولا ویل او غزات بهم د اولویت صفات د اولویت صفات چې بي سترګوي دي ابي خو بي خبر ده ترزیدې شي ابي اسباب خير شر رسول شي نو پایرات کوي چې لا اله الا هو شهد الله بيان کوي الله نو شاندار چې لا اله الا هو نشته بل حضرت ابي دي الله نه ور ملائکتو ام ملائکیم دا گوئی کی دا بیان کوي چې لا اله الا هو اول العلم صاحبان دے لهم دا بیان کوي چې لا اله الا هو صاحبان دے لهم چاته علمان عالم چاته وي چې توحید بیان نه چې توحید نه بیان نه عالم نه لري تو چر توحید لفظ د بلاد خو لري ایماندارو دیگه د شپې دو کار غزان مشته دیگه د دیر شو کار لګه مشته که سلوی تو کار مشته کینا کینا دیگه فاندو تو کار مشته عادی که در لس دول سپیندن تو اینا خدا دقا نیشتا غریب نه خبرم خوچکم در شپیتو کال اقا ویلشی در زرویه تو کال و پاندوز کال ویلشی چه مولا چر توی نوم اقصه چر در اولویت مسئله کرن نه دایی خوف دقا یه موسمی خبری پروژو که بیده سرطایی خبر شروع کی اوز بده سرمون خبر شروع کی چه سرمون و مونگ لرا کوئی سرمون و جمعات دار کوئی دقل بار کوئی باره مولا سیبلا دا کای د دین خدمت کای ار کافرانو لپاره خلق تیارای مجاهدین تیارای خود دې داري انما مولا وجر خپل دې jihad لون لیک تاسو ګورئ مولا وجر خپل دې jihad لون لیکي jihad خشه ده خدا طریقه ده دې چې کوم jihad کړی ده دا طریقه و نشته دې خو سړی خر دی نو دې وا هلګیا بای قران باندې بیان دی چې له باخیدر دی که شابه بالا نو لا اله الا اول العلم وای نو قائما بالقسط اولاد دا بیان دا لا اله الا بیان بالقسط په انصاب لو انصاب دا نو لا اله الا هو العزیز الحکیم لا اله الا هو دارنګ سورته نساء ګورې 171 نو را شپږمه سپاره آیت نمبر 171 سورۃ نساء یا للکتاب لا تغلو فی دینکم ولا تقولوا علی الله الا الحق انما المسیح عیسی ابن مریم رسول الله وکلمته القاها الی مریم وروح منها فآمنوا بالله ورسوله ولا تقولوا ثلاثة ولا تقولوا ثلاثة أمواتي عليها دريدي أي دري عليها يا دول وتقولوا آلهتنا ثلاثة دا مواتي عليها دريدي فدريوا عليها وهي كافران شو لكن زمانجا عليها وصاروا فتن لغي شاول الله وما من بلد إلا ولها آلها وای په ټول هندستان کې ما وګرځم وای ما یو کله ونه لچې داغې آلها نی هر کلی کې دوا درې او پنځه اولاد زم وړو کې ونه کله پای کې پنځه آلها وو زم په خپل کور کې ویلاهو ته جمعې په شپه خل وډی وی راړې او وډی وی په بلولې او سوال نه بیت کول زم په خپل کور کې خو الحمدلله مونږ ته سوال نه وکړي مونږ به احترام کو خو لیکن مونږ داغه سوال نه وکړي ختم شو ورته پنځیر د چي مسله ته خور شو ده په دې کې اتلس الیه او اتلس د شه قران په بیان تر ختم شو په هر کلی کې الیه او زم پیت کې نه لمن تر په پیت کې دو افریدیانو یو افریدی دا شاید افریدی نه ده د ترو مونږ سره اما صدر عزیز تا اوسمه تقریبا یو لتر د بیکی را ترانو او در روجه نبا روجه که مثلا را اغلی هم
چراشی خار دغوسی غریب خدا دی خکی خپات کټشیر دی پهلوان سړی نو مضبوط سړی لا کدی شاید پری پشاتو ډیر زیات پهلوان خو شوګر دوا جبه بی احتیاطی کړ خپات کټشیر نو بیو خپکه دوم د ډیر د اوچتو را کته کولم ګران کار دیو دیو دا چې ګم دی دی ځان ته قریش دی ځان ته دغه وی سیدان وی دی نو انگریزان دره دادیر لی تکریبو دی چی با اعلانو که انگریزان تو بڑیر لی مصیبت جوڑ شد تر طول که باید برا اوچت شده پا خلیبانه نو ال دیو بلو اجیجبی را اگا ما پریدیو نو اگا منگ تا خبر کور با کویت که اگا وی انگریزانو سجارو که منگ چر ترا استوالا نی منگ مشهور که دا قریش تی دا قریش تی نیم با قریش و من مشهور شو نید با دلیشو خلقه ایجده با فتوه و کنم اون بایچه نه انگریزان خ خلقی با پاسه ور بسه باشه انگریزان خ خلق دی دی پس ما پاسه آنو پا دی ترکه بانه دارنگی ناقا اججبی را تخبر کولا وی زمان پا کلی که چلو شد وی من زمان پا کلی زمان دا کلی اله نو وی من سر خواکی او کلی و نپایی که زمان اله دا غیم و زمان گو نور سو کلی با تو رات زیارتو وی زمان دا کلی دای کلی دا کلی پس از مکا بانس دازی ما دوشوی وی اغی من تاوی چه زمان دی بابا لبند را دی زان لبابا و گوری وی من سر غم شد چه اوز بان کم کم پر بل بابا و من دا نو معلوم ادا غزنگ بابا و پر شرک بانی وی خیر به مشران کینا دا خوصو لکه گرانو شا دو زن لبابا کتل غاڑی وی سو کوئی کس یو کس با شهید کو پوچ نیک سڑی او قبر بجور کو بسا وی تو سلاو گرش دید دا وی دی که امولا سی براغی نیغا امولا سی بچانده کولا خال کوئی چه لکه دا دی سڑی پای مخیر دی رو دا سو نیک سڑی دی دی با شهید کو اوی خال کوئی ٹھیک دا نی اغلی چاندی سمیدی رو دیر خوشحال شا وی سار چاہتا دی و دیس وی مزما یو دی دی چرتا دی وی بس وی نا تو تلی نشی من و تا شید کو دنگ بابا نیشتے وی اگو تو بی ویستے یا پیسی وی نا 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 پیسی اللہ دیر در کو خو شید کو دی وی بوی تو میری سیرا تا اوی آل تی ویشتا اوی قبر را جوڑ کو او گمبا دی جوڑ گئی دی چستا سو دا دا دو کم زدن تا تا جنی من زان لبابا جوڑ کو پدی طریقہ بانی کار کے دا آلیہ دا دارنگ آلیہ دا سوات یو سڑے و منگ سرا اگوی دا سوات یو سڑے را روانو مزدور را تو اگتر یو خراوا یو وسر داگی کوچو نی پلا روان چرت را تو نی اگر دا که اخراوا تمڑا شوا نی سڑے دیر زیاد خس سڑے و نو نی اگوی چرده و گداشتن پریده ما نو بی بکی نی اگر سا کنج منج و لوکس او کنستاو فکی اگر خرا دفن کرا خوی دیر ستره شن اگر قبر تیوی دادا والا نی چرده پلار خلق داری پا غارا بانی نی خلق دا جور بابا نی را پیدا شد نی اگر تا روپای غردو را وی دی چرا ویخ شن ایلا شل روپای و تا پرتی وی دی چی دا سی چل لی وی پیسی خوی لا پجیب کوا چو لی وی شه مشهور شد نوی قبر راو دیش سب نوی بابا را پیدا شوی دا غذا که اچه سه سوال بکیو نا قبلیگی خیر وی خلق پیدا رادر را روان شد دیچ دستو کن چی مردان تا مزدوره رنم دا و زبردست دغه غلی اما دن دی خیر وی یو کس را غلطا که اگم دو سواد نراتا مردان تا نی اک قضا که ناستا غریب زڑی کپڑی وی مزدوره راتا نوال تا او دشه ری نو خال کوی دا جور نه من جور ده نگه تا پیسی گردو لی لشل روپای نگه چی کتلی نه اگوی مردان تو دارم شل روپای ما دلتا ملایی مردان که بسی مردان که پیزو روپای ما زدرو آگر ده که آنو دا شل روپای ما لدی ری نو یو را دیم بلا دا بیا دا شل لشل روپای خال کو گردو لی بلا دا بیا نه من جور را بزرا کن تا یلا کت دی نه من جور چوکا دا اورا تا پا دا گا شانتی پلار را دیور شکا نه مبتا که وی تا دینا اگوی وی تا ستاسو کوری دلتا مردان تو اصلا مزدور وی دینا وی اینا ولی وی دلتا دا شل روپای ملاوی دا سو که مردان تی اگا من جور تا تا دوی نا ندا ما اگا تا یو کوچو دا اگا خری اگا و تا دا کوچو اخلا
او زن و بس دل لالی چکا دو کوچه واقع در روان شا پلار وانا کوچه مر شا داره دو سواده و کس خبره کوده دازاری و دازاری خصواته و نو وی اگه کوچه مر شا آنه اگه با خسارو اگه لکنجو کنجو کنست و غیطه داده و رودش وی خلق و پیسی و رو جنوی بابا را پیدا شا وی دیش را پادم لشل دو پای دیر شا تفرته وی نیباد دو وی خوند واقع سا وی پیسی درادر بزم را شروع شد دقا زور بابا وارد تا پتونه چی نوی بابا را پیدا شده نو اگر کوی چرا شوی گونم چی دا سوک را پیدا شد چرا گو دک کسره ری و تی ترا شد وی از چل دکره وی دا چلده وی کوچه تانو را کرد یا وی اگر مر شد نیما دل تا والا قبرو کنستا نیز استرم ما دل وانا وی چرا پاسی نمو دشم وی پیسی پردوی بس وی مای نگو اتوی وقی و خبراتو کمی بیا ما تا که بابا نه از دی کوچی مور دا بی خواه بابا ما با پکی نیشت دا دا بابا گان پر ایمل کیو دارنگ اگا ازاری والا سواتی اگا کراچه گریز پاد شو اگا ما تا کراچه که من مزدوری کولا وی او انگریز دیر دیر خسده و انگریز هم که بخک خالقی وی دا اگا سپی مر شو نیاغوی چرده که دیر قیمتی سپی و اصلا که دا اگا سر مینه و انگریز هم روی سپو سر دیر مینه که ازان سر ادکایی خلا والا خکولایی اگا سپیم والا خلا دا شوندی سر تیتاس با کتنی پر یک نیت که خوزار ترا دی خد و دان نیزی که دو خد و دا خلی دا کئی سر تی مخ والا سر تی ما شما اللہ ایل کر کنور دی سپینا پوش نو سپیم مرش دا انگریزا نو اگر را دی کلپتن که وی خاخ کلپتن خدا گر از خو کلپتن آباد دی دا شده وی نی پدی که یوزای که خاخ که وی چی داره او ته نه خو کړه چی دې تله دې نو چر دغه راغلی پی دا چرسیان من جوران ای چې کته چې بابا دې وغه دې چا پی رکی نه سو وی دا هو بابا دې نو خر کو پی سی شروع کړي انګریز تله انګلند ته شپږ بیا چې با چې وفات راغلی دې وی را دې سپی خبر نه چې راغلی دې من جوران نه سو اډر ګڼ ګړو وي یې له گدا سي دي وی دا دې ولی پیدا شوی دې نگو دا خوالی نه دا خود ما سپیره ایوی او یوی دا خر بچه او گره کافی روی دا خود ولی تا سپی وی ای پر آبان دکره دیدی رو خیارو دا خود دا راز که بس طریقه بانه وی خواه که رئی وی دا خود سر ما گپو لگو وی دا ولی ما تا خوب کرا گلی ره چی دا دیا که ما از ما قبر پوخ که ملیا در آگلو ما ندو بس با سیمت را ما اتا دا ما تر مزدوری که دا لفظ پیسی درکو ما ارا قبر بخو وی هغه او ګمبت په جوړو وی دا خخه خبره د بل دی دو بوجه سیمنٹ راوړی دی ځان سره یو دو درې بیلچه راوړی دی او دای ته وی راشي دا ځای کړو دای ته لګ نورو نږدې شو ته لګ نورو نږدې شو ته ا دا غسپی د لکای خرجون د لکای نه راخکلې و ته د سپی بچو دا ګو دا غسپی د کنه سپې په دې طریقه باندې د الیه د جوړ کړو په پنجاب کې یو قبر ته آیت اډیشا بابا وی اډیشا بابا تور وی اته کوئی دا کدا کی او ولی ناسو نو که سپگی ولی کی سپگی ولی او نو کی سپگی وی نو یو سپگی ته ټوب کو نو در او چر په سر کی خورا سپگی په سر کی بیا کی خورا اغه بیا ټوب کو نو د بیا او چر په سر کی خورا دا څنګه ولی چې در ګنداو انو چی بیا ټوب کنده وی دا تا در تا اڈاولا گولا مونگ دلده شو ناغا تیرا ناسپگان تا پاتی شوا ناسپگا ومرا شوی چرتا سپگا پیجا نای کنن جون آنو باقی مانی خلق خبر جور که وی دا اڈیشا بابا ده نو خلق ایل هم دی اڈیشا دارن پلی حویلی ها که او قبر ایتا کوتا قبر وی کوتا ویلی کی گی خرطا دا الگا دارتن چلو وی دا شاید من شهید رحمت الله علیه دی خرو دا دا دی خرو وی دا اگه پا دی غربا ناتو لان دی وی دا اگه سکانو اگه بر را کدیده نشو نو دا خر برا اتا پا دا بانه با اگه با مشکو نکی ادل نو لان دی با خلو کردک کرو انده با بر آرد نو سکانو چو کتا نو دیویش دا شهید شد انال تکی خروم پا دی ملکش خروم شد کی پا دی ملکی بے نظرم شہید ہے پہ ملک کی بٹھوم شہید دے خدا از زرداری کو شہید کی سورہ فاندو کی
قدردان خدای شهید کرد، مولا ته خدای شهید کرد. واژه شهادت صدا ته نه ده چې هر څوک شهید دي. شهادت بر اول نمبر عقیده ده، چې عقیده غلط ده غشید جوړیده شي خو ما یاره خدای دې شهید کرنګه چی خو چې موږ تخلاص شو که نواز شریف هم شهید شو سره د لورو د شهباز شریف هم شهید شو ادا مولا ته هم شهید شریف خوند به وکړي کړه نور چې که د اسفندیار هم شهیدان شو ډېر خوند به وکړي. نو په دې ملک کې شهادت اډو څه کار نه دی، لانکې شی لډی انګلې شی لډی انګلې هندوانو وایي دومره شهیدان خبر ده نو هندوان وایي چېرته دا شان څوک مړ شو زمونږ دور شهیدان شو زمونږ دې ته هلاک وایي خپل ته شهیدان وایي. شهادت دور آسان ده زمونږ مولیان د خیر خواه. یو شیخ القرآن آسان که په ټکي به نه پوهېږي شیخ القرآن دی. او مفتي ادم مفتیان یې دوره ډېر کړه، مفتي کارخانه مفتی لنګه شیر مفتی د دنیا مفتیان پیدا شو. او که ته پوهېږې صورت یو مقصد دی، یو صورت مقصد دردی مقصد بیا سودم تشین دی څوک نشته دا څنګه مفتي دی چې په قرآن باندې تیږي. نو په دې ملک کې دوره الهه وو ادا بیا مسلمانانو ولا تقولوا ثلاثه په پنځیر کې اتلس الهه وو د شیخ القرآن په وجه خدای ختم کړو زنګ په علاقه کې ختم شو زنګ علاقه کې ختم شو مکمل د دې زیدی او د تنکای په ایمنځ کې یو بابا هغه ته بوساړو بابا وایي. زمونږ د زما اوخلو د شاپېتلي ماماګانو د یو ظاهر نومو دواړه مړه شوي دي او د یو صابرو نه دواړه ودونه وو هغې کې د ډمې راوسي چا د سوات نه نو هغې کې هغه دا مالدار وو خدای نو خلکو پیسې ورکول ډېرې هغه وخت کې لس روپۍ ډېرې وې لس لس روپۍ به خلکو ورکول بیا هغې هسې ډمله به یو روپۍ ورکوله چونکې دا مالدار خلک وو نو لس لس روپۍ به یې ورکولې نو تقریبا څه پندره بیس زره روپۍ د هغې جوړې شوې. زمونږ یو اشنا و هغه ډېر زورور سړی و شهبازګډ و هغه خبره کوله ویموی چې دا شل زره روپۍ به دې مونږ نه څنګه وړي وی د شپې روان شو هغه د مردان راولو د سواد نه راوستې وي دا ډمانې دی موږ د بوساړو بابا څخه ودرېدو یې دی موټر راغې چې دی موټر وی راغې ویرته یې کینو که موږ ړانده شو هغه موټر مونږ دغه شانتې راغې دا هغه لاله خبره کوله وی د دې ولي کرامت خو موږ لیدلی هغه ولي نو لګا پله کدي پله دی ولاړو چېرته نو دا حالاتو خا زمون په دې ملک زنګ په کور کې چې کوم بابا دا خپل لیدلی یو شغله به توچت شو یو دور پانډوس یو دور گیند پرک رڼا به شغلی به تختې لا بړه موږ ته قتل او رکو دا دور دنګ دنګ بلډګونه نو نه دور دور نه دا اونې وي ډېرې نو موږ چې کوټې ته وختو به روانه ښه په ارام به روانه لکه جیس په شانتې هلته به لاړه شاخیل بابا یو بل هغې کې به کوزه شوه هلته راوچته شوه ادن دې بابا ته بره دور یو ګوله به یو دور ګوله به غټه سپینه دارنګ یو بل بابا پره چنی بابا دوم دا ګاونډ بابا که چنی بابا که دا چنی بابا دینه مو هلته به لاړه شغله هلته راوچت شوه دلته به را دور ګوله به غټه پرک رڼا به پرک رڼا لکه چې داسې دا بدکونې پنځوس بدکونې یو ځای کې داسې پرک رڼا به یوه باقاعده خلق و تکتل روانه بوا شغله ایده به شغله وی علیکه دادی وی دا باباگان یو بل خبر خبرون دا باباگان خونو دا شیطانان ولی خلق و قیدی غلط وی علی خلق و قیدی غلط ولی او سالتا که الحمدلله دو قرآن درسو نام شو اغا شغلی نیشته او دا مخ پل دلی دا شغلی دا زیارت بابانا با شغله و چلتا شوا شغله با چلتا شوا ابل بابا کې پروت دا الهو د خلکو نو زمون په ملک بشبیرو اغه ایسان په درو باندې کافرانو ولا تقولوا ثلاثه واشه او منګه مسلمانان مولانا حالی دا کتاب مسدس صفحه نور 50 کې غلی کې مگر مومنوں پر کشادہ ہیں راہیں فرشتش کرے شو کسی جس کی چاہیں عیسائیان خو بدریو بانے کافران چی درینو یو الہ اللہ یو الہ عیسیٰ علیہ السلام یو الہ بی مریم وا
اباد وی دیو اله حضرت جبرئیل له ای په دریو کافرانو امنګ زن په سورو دی مسلمانانو د ملک د اله معنا چا کړو پولویت چا سو کوې کړو ولا تقولوا ثلاثه مواچ اله دری دی انت هو من شي خير لكم شي وقر استاد فاره انما الله اله واحد يقن الله دغه انما الله واحد خير کو يا تنت انما الله واحد نو چې الله یو دی دغه الله یو منو هو اله یو منو انما الله اله واحد بشك الله اله دیو اله صرف یو الله دی بس وستا نو دا مسئلہ دا اولویت قرآن کریم ذکر کئی پری طریقہ بانے دا الہ مانا ما اغبر درس کیج دا منگ دا ملک دا مشرکانو او دا مکی دا مشرکانو فرق سدے آگئی دا الہ پا مانا پوئی دا ایزک لا اله الا الله نوی چې دی الله په معنا پویدو کاغه لا اله الا الله ویلې وی نو مکمل موحدین بو بیا د موږ د بل مصیبت داده چې موږ د الله په معنا نه پویګو لا اله الا الله وای خو موږ په معنا نه پویګو پاکستان جوړ شو پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله لا اله الا الله جوړ شو دا مليانو دوکه کړو اغه وکه لیکن د الہ معنی چاته کړ د لا اله الا الله معنی چاته ده سمانه کوي نشته بل معبود بر حق مگر الله دا سمانه نه دا سمانه نه نشته بل معبود بر حق مگر الله دا نشته د پختو لپد بل د پختو لپد معبود د رب لپد بر حق د فارته لپد مگر مگر د فارغ لفظ یو د پختو لفظ الله د عربی لفظ دا کا معنی شو د الہ معنی معبود نه ده معبود د الله سی د الله صفت ده الہ د الله بل صفت ده خو معبود دا صفت ده چې د عبادت ټول اجزا غل کول شي معبود الہ دا لا غصفت دے چھر عبادت یو جود غلق ہو لکی دیو جنہ گو رہے لا معبود الا اللہ نشتا پا قرآن کی دیر سپاری دی 114 سورتوں نے دی لا معبود الا اللہ نشتے الانگ دا ربائے لفظ دے کرنا چھ کم از کم یو ظل ہو پا قرآن کی راگل ہے چھ لا معبود الا اللہ ولی اگر معبود یو اللہ مانا اس کا بل سوک معبود گردول بل سوک معبود نو بیا با اللہ ویچ الہ معبود آئی خو بل سوک معبود نو مانا لے ہاں بل الہ مانا لے گورا لا خالق الا اللہ نشتے ولی آئی خو خالق یو اللہ مانا کانا لا رازق الا اللہ نشتے دکا اللہ یو اللہ غی رازق مانا جگر دا غی پدی کنو چا اللہ غی اللہ نمانا یا اللہ خالق نمانا یا اللہ رازق نمانا زه دا صورت د ډیر په وضاحت سره وامه تاسو دی کې او چټي مې کوي مهرباني کوي یو اره خبر لیکي تاسو اره خبر لیکي تاسو که پوهیږئ خو به نه پوهیږئ دا لیکي تاسو او په کور کې ګورئ دا یو صورت چې تاسو ان شاء الله په ټول قرآن په دا سره ما وعده دا یو صورت چې وایي تاسو دا وړوکی صورت تر ولر دوالي په ټول قرآن ان شاء الله پوهیږئ بیا خو شرط پکې دا دی چې زه څنګه وامه غشانت وکړي ار څو لیکي نو لا معبود الا اللہ نٹکی کی معنی قرآن کی اوزر چینیش تیبل معبود دا معنی خود نٹکی کی گوری دا پیغمبرانو پا بیان کے لگو گوری تاسو دا تیم دوست پا مخ تختی سڑے بند دا غش دا خبرو پا دید پاتی کن انشاءاللہ سباب پا دید دا ما تیاد ساتی